په دې سکرین باندې چې دا کوم بابا تاسو تخکاری تاسو د دا ویډیو وګورئ یو عجیب درد دی پکې یار یو عجیب غم دی پکې دی بابا ولی جړلې دي امجد خان ورته سوویل چې دا بابا په جړا شو تاسو راځي دا ویډیو په شریک باندې ګورو ډیر زیاته خوندوره ویډیو ته راځي السلام علیکم جی السلام علیکم بسنگ اخی سفر سے آگا آجی سفر سے ٹماٹر دیا ہو آلو گان دی پیاز دیا ٹماٹر سے ریٹ کلی کلو ٹماٹر آوی آر پی کلو دیا آوی آر پی گران نی دی آجی گران نی دی پیسو بیس پی آوزا کاری آواری دی ہا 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 یو کلو تیرا دارا گا والے کنی یو کلو را دارا قسمت خبر شاید دے بالکل نور کلا سڈم چھوٹی کے نور کلا سڈم چھوٹی کے نور کا ماسام اوز بدے او جڑا وقت تے ہاں نو بس دای شے ما اوس پیڑا چھتن لیا ہاں ایو جا کوئی پایا سودان کوئی پایا کھڑا کر تو 100 روپے دے بگن نو گٹ لے اجی نن دے بگ 100 روپے او گٹ لے لے کے یہ جی نن خود جمی روز ہن نو بس کوئی خبر دے سر سر بیس پا دی شو شکر بس نو کڑا ہم خود بھی نشپ پا دی شیا نو جنرو بازار نو بند نو دما دے پر میسو دا پد شو پر نو ها من نی نو اگشتی ها ها خدا خو اٹے رو مات شو دا شار بک خی بے گور جم دی پد شو کنا ها شار بک خی دی لوران یا ویل کیا تدی ٹماٹر 100 روپے کی تدی 70 روپے کی 70 70 گیا ما دے رستا دے جی مت دے مت نہیں سی بابا سارو تے سودا رے دو مارا چوری وچ دے گاڑے را دما تے شو خان خبر سریا Pues luego lo quiero que sea de rollo, mi canal. Que... Dari, de escriba. ¿Da tuli? Da tuli, ya. Zero. Ya tindré espacio, huele su tuli. ¿O da la su norte? Ya, pancho. ¿Da pa' que no mati? No mati, como mati, no. Como mati, ya, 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 ya. Ma, jubi. Kamas kamnan mati pingi zara gote di. والله دکان کې ماته وګنه نه جی نشته را سره ماته بیا برا سی کارو کوه چې بیا برا ټول استا شي اجي په دا ټول استا شي چې ماته سره نشته خبر ورا ابيش ته ورګي ها نو بابا نو ګرمه چې لا بسر کړه خوشاله را پاره مې درکړه مې چې ته خوشاله شي کنه ګوره تا ذکر به کې کنه چې به ته بنن تاسو نه و چې گاډې مې ماته وا ابے تبو اینن مڈی رخولی مزدوری اوکڑا دابے سے کوہی نا گاڑے کو دم نہ مد چھوا خیر کہ ونے نہ مد اخو ابے تبو دا سے نوے کنا بیو بیا خپئی کنا مے جی می رو دوخ چھپی مو گڑا دابے سے کوہی یہ بس تر سو کوہی بس ابے تبو وے جی یو زوی دے مخیل راغلی ہوا ہا وے راز روپے دے لا غزوی راکڑے چھ بدی بد ما طرفا بے بے لسیو سے دی باندې بیبی لا داس سو یو سجل بیبی خوفی او غاړه اوترا وا چټیو کا منډه دې ما ها ا دې اوترو ما شهر پر خریه پای به درو سم الو ارن پدی 200 روپے لګي ها جی پدی 200 روپے لګي یار پدی به کم از کم 200 خو جا به لګي لکه چې ا تیلې ویل کولی نو پکې نه شي یار ها اشه 200 روپے به لګي ان شاء الله او شه به نو خبر ورا کنه بابا نه نه بس اتاج مانا کمرہ کی رڈی شی رڈی شی زرا تخپل بچی بچم کارم کنا اتخپل بیا دا والا تخپل بچی دربا دا چ بگاڑے کے ملی گیا قبول دی باندے بگاڑے لگی لگی خیر دے چکہ ملی گیا قبول ہے کہ نور وجیب کے واچا دے 200 روپے لگی نور جیب کے واچا وا دلر پر دے پکار کا چکم نے اڑخ لگو ہوا او دا گڈے خوشال ہوئی کنا
نن د خولي مدرسه ثواب یالاش هاي قدر منو تاسو به دغه ویډیو کتلی چې بابا لکله د 5000 روپۍ ورکی کنه نو بابا غریب بونی سی او دسی ونی سی چې لکه دغه د خولې نه خبر نه راوځي زمونږه د غریب بوختنو ارمانونو هم ډیر زیات واړ واړ زمونږه د غریب بوختنو ته د 5000 لوټ هم ډیر لوی ښکاری دا غی لوی عمل دغه شي زمونږه غریب بوختنو دومره غټ غټ لوټونه ډیر کم لیدلی او کور لرا هم شینو په بل لختی زی قدرمنو بابا بهترین انسانو سبزی کار کوي په دې عمر کې مشران په جمعتون وجرو کې ناشي خو چې د شاه سوک نه لبد مرغه نه مجبورای نه بیا دغه خلک بازارونو تروزی او په خپل همت باندې خپل خواري او مزدوري کوي امجد خان هم ډیر زیات مننه کوي چې بدومره تنگ وخت کې دغه بابا لا چې کوم دې د ګاډي زیمه هم واغسته ټیکې کوله پیسې ورکې او دغه سي نورې هم ولا بلا روپۍ ورکې نو زما په خیال چې د امجد خان ځوانان دې معاشره ته ډیر زیات ضرورت لري په دې معاشره کې داسې هم ځوانان شته چې هغه د خلکو په سر باندې تمانچې او ټوپک دي او موبایل او پیسې تیخ دي خو په دې معاشره کې د امجد خان پرنګ بهترین خلک هم شته چې هغه د انسانیت او د انسانانو خدمت د خپل ژوند اهم حصه ګڼي دغه بابا چې په هر ځای کې دی که ملګري پیژنې ټول ملګري ورسره مدد وکوي او د امجد خان ته دې هم سلام وي دغسې پښتانه دغسې باباګان چې کوم دي دا ونازوي ځکه چې دی چا تلاس نه نیسي دي په خپل همت باندې خپلو بچو له سیر وړه ګټي نو زما په خیال چې د دې نه لویه خبره په دې دنیا کې نشته الله دې دغسې مشران نور هم زیات کړي او الله دې دغسې د امجد خان پرنګ ښه خلک نور هم زیات کړي اباد او خادم بریالي اوسه.